د مردان نه د رواني د ډېر پولیس سره ورسره ورتای دا ډېر کام بچای و چې نن وو ته پولا تر سزلای دی یا سړی زو د مشبرن ور کوي چې چې کنا سره تعلق تای چې دا خپل فرید تو سو کوم پته سي آزاد کری دا دلت تفسیر لاندے موتر انصاف ملاوشی والسلام.